ټوخی او پرنجې د کورونا مرض خورولو غټه وجه ده. تاسو ته پته ده د ټوخي او پرنجي رفتار 150 کیلومتر فی غنټه. د ټوخي او پرنجي دا رفتار په غټه کمره، هوایي جهاز، ایر کنډیشن بس، ریل ګاډي په بوګۍ او د خلکو په ګڼه کې خطرناک بیکټیریا او کورونا خورولای شي. احتیاط وکړئ. کله چې ټوخی او پرنجې کوئ، که ماسک یو لګولی هم وي، بیا هم پرنجې او ټوخی په خپل سنګل په منځ کې کوئ. د خپل ځان او د خپل عزیزانو خیال وساتئ.